कितने पिते कितने क्या ना उस बच्चे دنگو دنگو غرونو از مرو باندې سلام پدنگو دنگو غرونو از مرو باندې سلام زما د پختونخوا پشا ظلمو باندې سلام ډیره مننه ډیره د خوشاله خبره ده چې اوزل بیا جمشید صاحب د ډیر زوړ پروګرام نه پس اباسین پروګرام نه پس خیبر شو چې کوم کویس پروګرام دی نیلامګر ټایپ پروګرام دی شروع کړ دی او کزه تاسو ته وایم نو زمونږه په صوبه کې خاص کردا سه پروګرامونه کلچر پروګرامونه پکار دي او هم خپل هنرمند ته وایو چې هغه خپل کلچر او د خپل نړۍ د خپل صوبه خدمت په خطر کې سره وکي نو زمما چې سم کم کلکشن زمونږ دی دا غوې وازونه د خاکو په شکل کې ستاسو غوګونو پورې ضرور رسو نو زبا لومبه وینا دا زمو خپل پاکستان نه چا پکې سکار نشته سټاله د لخرسوم د بابوجی په आवाज باندې به یو خاکاو کما کستا سو خوخی نو هغه سه پدې انداز دا هغه ټیکټ د چرګې پخپې په سنختې ټیکټ ته او تختې نو هغه سه پدې انداز وای وي تی تی ټیکټ والا تی تی اخوا شا الکه دا اچر غراو نسې ټیکټ اخ په پسن خته ټیکټ او تخته او د زرو روپو ټیکټ او تخته د بابوجی په आवाज باندې زمونږ یو خاکه شوی دا چې هغه په دې انداز دا دی په یو پارک کې ناسوي هغه پارک کې دی پېستری خوري یو مچ راځي او بار بار تنګي نو هغه سه په دې انداز باندې وي چې ډیر زیات هغه مچ تنګي نو وی مچا چې دونه په کوچو ماینې ځان لمې خواله کم وخت کې چې ټیکټ یې روخیږي او لندن ته ځي نو هغه سپدې انداز دی و یا خو شې خلک غواړي د خپل قسمت خاون هم پړ پیچ برا سنا چې وی لندن مې وګټو کم تن کې چې دې لندن ته لړ شي یو سو قدم والی نو سپدې انداز وي وای دا لا څنګه لندن دے لندن انداز ہے خود ڈٹ دے اوس بز تاسو ته د خرش پرش یو خاکاو کما کم ټایم کې چې خرش پرش خوب وی نی نو هغه سپدې انداز باندې وای جرلندو ورته وای خرش پرش ولی سچلې وای خوب مې ولی دا زپکه د بچو پلارم وی خرش پرش زبستا د بچو ماما ایما چر ورته وی هلو خرش پرش مال زبستا د بچو ماما ایما زب اسکول ته پوز ما پټانګه کې جرلند ورته وی د دې داسې ماما راغله دی وی غل کې نه وی څه ضرورت نشتا کوم وخت چې ته دورا باندې او خزو تختې په یو زنګل کې دی ولاړې نو جرلندو څه پدې انداز وی وی خرش پرش دا ټول وړ وی چې موږ ته کیسه وکا وی ودش شپدا ولې زستا سو نیمه س وی خرش پرش دا وړ وی چې موږ ته کیسه وکا وی خزانو بیا ور د نن نه سلور کال مخ کې تور باندې ورشي د خرش پرش نه خزو تختي نو هغه سپدین داز وی
وی خرش پرش اخزه دنه یولا وی ادرگا تو ربانی بچی گورو با جرلندو خزه یولا گاڑی تا ورخیجا اغا ٹانگی وی خرش پرش چی دا گاڑی دنو آیا پکم گیر که ورولم وی پده دول سم گیر که ورولا خزه یولا دوی ور پس لڑشی کو اکاب غرطا نو جرلندو ورتوی یو تختو پولی وی خرش پرش زتا سر نظم او ریدنی میچی دازه ټول پیریانو دیوانو نڑکتے زی اریگم زتا سر نظم وی مای اریگ رازا داوایا بیابا پی پوریوزے چه کچا پاپڑ پکا پاپڑ کچا پاپڑ کچا پاپڑ پکا پاپڑ او دادی پکلا پکا پاپڑ بیاچی دی کوئی کاب تلیڈ شی علتا پی ازمری روزی وی جرلندو تخت ازمری دی وی خرش پرش ادرے گا زد از مرو ننے رے گم زبا توری مز مرے دا بریتو نیسم خوچ لارا کے مل پروتی جوان دے نا الیکشن تا ولیڈی نو غصا پا دین داز باندے وی وی کٹکٹ دا محبت را تا ملاو نشو رکی با کٹکٹ دا محبت را تا ملاو نشو رکی بیا نو ازاد در تا ادرے گم دا جانان پا علاقہ کے وی ورک پلاس گرزا پخپو ستر پچتر پاوا بغ بغو مڑے کنو ماتے پر چوڑا خلاشی بوجھے اس پی تختی پڑے ران مڑ خری وشتہ خطا ہے کنو تر لئی تنگ سر دے سدے لوی سندان نے پشپک پیسے ارزان نے سر دے انو خط پکڑ کے کہ زور دنیشتا پر ہے کہ اڑنگ دڑنگ سپارہ ٹنگ اوچنا بوچنا چوڑ شلنگ الک نری چنار دی جنے دا گولو ہونا دیرہ دیرہ مننا یو پیرہ بیا دیرہ مننا از مرو باندې سلام زما د پختونخوا پشا زلمو باندې سلام ډیره مننه ډیره د خوشاله خبره ده چې او زل بیا جمشید صاحب د ډیر زوړ پروګرام نه پس اباسین پروګرام نه پس خیبر شو چې کوم کویس پروګرام دی نیلامګر ټایپ پروګرام دی شروع کړ دی او کزه تاسو ته ما نو زمونږه په صوبه کې خاص کردا سه پروګرامونه کلچر پروګرامونه پکار دي او هم خپل هنرمندو ته وایو چې هغه خپل کلچر او د خپل نړۍ د خپل صوبې خدمت په خطر کې سره وکي نو زه ما چې سیم کم کلکشن زمونږه دی دا غوې وازونه د خاکو په شکل کې ستاسو غوګونو پورې ضرور رسو انداز دا دے پا یو پارک کے ناس وی اگا پارک کے دے پیسٹری خوری یو مچ رازی او بار بار تنگی نو اگا سا پا دے انداز باندے وی چھ دیر زیاد اگا مچ تنگ کی نو وی مچا چھ دونا پا کچھو مائن زان لمے خوالا کم وقت کی چھ ٹکٹ روخی جی او لندن تزی نو اگا سا پا دے انداز دے و یا خواشه خلقه گوره دخپل قسمت خواهن ام پل پیج براسانا چه وی لندن می او گتا کم تیم که چه دی لندن تلید شی یو سو قدم اوالی نو سپده انداز وی وی دالا سنگ لندن ده لندن دازه خود دت ده اوز بزا تاسو تا ده خرش پرشی او خاکاو کما کم تیم که چه خرش پرش خوب بینی نو هغه څه په دې انداز باندې وایي نو زه به ړومبی وایي نه دا زموږ خپل پاکستان دی چا پکې څه کار نشته سټلی دله خرڅوم د بابوجی په आवाज باندې به یو خاکاو کما کستا سو خوخی نو هغه سه په دې انداز دا هغه ټیکټ د چرګې پخپې په سنختې ټیکټ ته او تختې نو هغه سه په دې انداز وای وای تی تی ټیکټ والا تی تی اخوا شا الکه دا چرګ راو نیسې ټیکټ یې خپې په سنختې ټیکټ او تختا او د ضرورت په ټیکټ او تختا د بابوجی په आवाज باندې
زمونږ یو خاکه شوی دا چې هغه پدې کتی پتی کتی کینوس بچی نو شجاع تو کې کړې ده خردرا نه وړې ده چرلندو او دې ارول بیا څه چلې چرانا زل شوې درو مطرش پش وی د دنګو دنګو غرونو از مرو باندې سلام په دنګو دنګو غرونو جرلندو ورته وی خرش پرش ولی سچلې وی خوب مې ولید زپکه د بچو پلارم وی خرش پرش زبستا د بچو ماما ایما چر ورته وی هلو خرش پرش مالا زبستا دا بچو ماما ایم زب اسکول تا پوزم اپا ٹانگا کے جرلندو اردوی دادی دا سے ماما را غلی دے وی غلی کین ہے وی سا ضرورت نیشتا کم وقت کشت دورابان دے و خزو تختی پیو زنگل کی دیو لاری نو جرلندو سا پا دے انداز وی خرش پرش دا طول والا وی چی مونتا کیسا ہوکا وی ادش اشپادا ولی زستاسو نیمسا وی خرش پرش دا واړه وی چې مونږ ته کیسه وکړه وی خزانو بیا واره د نن نه څلور کاله مخکې